السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھولو ملګرو ته سلامونه ملګرو نن ویډیو پیغام چې کوم دی ډیر زیات ضروری دی دا په سکرین چې درته سیټ تک ما شوم ښکاری په پېښور بالا ماړه کې چې کومه تانه ده په هغه تانه کې دا ما شوم ده او په دې سکرین د سلام نمبر هم شریک کړی دی نو اول خو ته ټولو ملګرو ته دا ریکوست کوم چې دا ویډیو سمره شریکولې شي نو مهربانيو کې خاص د الله تعالی رضا ده پر شیر کې چې هغه حل کو ته ورسی د چا چې دا ما شوم ده ځکه چې په کور کې ډېر زیات پریشانی وي مور بخپای رونه خو اند ټول بخپای پریشان وي ځکه دا کور نه دا مور د غېګ نه دغه ما شوم دغه بچنګي ورکه شوی دا نو خاص د الله تعالی رضا ده پر دا پیغام شیر کې پېښور بالا ماړه چې کومه تانه ده په هغه کې دا ما موجود دا او جاری ډیر زیاته نو ټول ملګرو نه اله دا ریکوست چې دا پیغام سمرم شیر کول شي خاص دا الله در رضا ده پر شیر کې چې هغه خلق ته ورسی د چا چې دا مشوم ده په دې سکرین در سره ما دا نمبر شریک کړی دی دغه کس سره رابطه کول شي دغه مشوم و تاسو ته هم دغه ځای نه در پاور کیږي د تانې نه بالا مانه پېښور تانې نه خاص دا الله در رضا ده پر دا ویډیو پیغام شیر کې ستاسو په دې ویډیو شیر کولو هیڅ نه کیږي صرف او صرف هغه مشوم پر پیدا کیږي چې دا مشوم مور پلار پلار پیدا کیږي د چا چې دا مشوم ده نو ټول ملګرو ته په اخره کې بیا یو ریکوست کوم دا پیغام شیر کې شیر کول ډیر زیات ضروری دی ډیر مننه ملګرو